السلام علیکم سالر مډیول د نور شیشه د دې قیمتونه یو په درې چنده را پریوتل ارزان شو بیخي اوس د دې خو زیاتو خلکو ته فایده شوې ده خو زیاتو خلکو ته نقصان هم شوې دی څنګه تا ته پته شته دا شیشه ارزانې ولې شوې د دې خلک اکثر دا وجه پیش کوي چې سره هغه فلیکسیبل شیشه راغلي تاویږي را تاویږي چې ماتیږي را ماتیږي نه لیټسټ ټیکنالوژي ده نو خلک اوس په دې شیشو سکه خلک اغالي نو د دې ډیماند کم شو نو د دې مارکیټ کم شو نو د دې ریټ کم شو قیمتونه کم شو خدا وجه ځکه نه د زما رو راځي کم فلیکسیبل شي شي دی غو ډیر زیات ایکسپنسیو ګران دی ګران نو خلکو سره د دې پی سي نشته دی هغه به سوالي دا خبره خو سیټ تک زیات خلک پدې کې دا انسر ورکړي چې سر پدې باندې ډیوټي نشته ټیکس نشته پدې وجه باندې ارزان دي نو زما رو را دغه خلک دی عقل لګوتی ویسي چې پدې حکومت کې ټیکس په یو سیس باندې داسې شو چې بالکل زیرو شو چې دغه قیمتونه راوغورځېدل او د حد نه سیوا راوغورځېدل صرف د ټیکس د کمېدلو د وجه وغم په حکومت کې چې په ټاپه او په ډبي باندې ښه مضبوط ټیکس پروت دی ځکه چې ملک په کرایسس کې روان دی آی ایم ایف ورته وایي دومره ټیکسز راټول کا نو دغه خلک خو یا دی پېشمنۍ نه دی کړی یا ډېر زیات ګپیان دي ګپیان ګپ لګی ښه نو چې دا ریزن هم نه دی نو د دې بیا پرفیکټ ریزن څه کېدی شي زه تا په یو مثال پوهیم ته بازار ته لاړې او ټماټر راوړې صحیح ده اوس چې کوم بازار ته لاړې او ټماټر اخلي په هغې بازار کې د ټماټرو صرف یو دوکان دی اوس چې هلته یو دوکان دی نور خلک شته دی نه ټماټر خرڅولو والا اغستلو والا دي ټول نو دغه یو دوکاندار به اوس خپله منمانی کوي په 1500 روپۍ کیلو ټماټر ورکوم وروره که اخلي وای اخله ګینې ځه اوس د سړي مجبوري دی یار تړکه به کول غواړي تړکې نه بغیر خو مزه نه کوي انګولی که نه نو هغه به مجبوري به 1500 روپۍ کیلو والي خو که فرض که دغلته کې سبا یو بل دوکاندار رالی او هغه دوکان کولاو کو هغه وایي چې زه یې په 1500 خرڅومه نو خلک خو به ټول غلی تاویږي د ده سره به اوس ماتې ختم شي ناوخته به پیشي چې ګاګ خورانه اخوا لاړی دی به یې 1500 کي اوس مقابله شروع شوه نو په مقابله کې بیا قیمتونه راغورځېږي داسې چې بلا شي دوکانونه کولاو شي نو هر سړی به دا کوشش کوي چې ګټه لږه وکړمه ارزان ریټ باندې ورکړمه خلک ماته ټول لاشي ګاګ جوړ کړمه دغه شان په دې دنیا کې دوه خاماران دي چې هغه د شیشو د جوړولو په دنیا کې په انډستری کې د یو بل سره په ضد شوي دي او د هغې د ضد د وجې نه د شیشو د قیمتونه په ښکته باندې راغلي دي هغه دوه خاماران څوک دي یو چین چاینا ستا دا ګاونډي چاچونګپنګ او یو یو ایس امریکا دې سره ویسټرن بلاک مغربي دنیا شامله کا دوی ته پته ده چې را روان وخت د رینیویبل انرژي دی وروره او په هغې کې د نور شیشې د ټولو نه اهمترین کردار ادا کوي لهذا د نور د شیشو په مارکیټ باندې که د خپل ګریپ جوړ کړو د دنیا اقتصاد د دنیا مارکیټ د دنیا خلک دا ټول ستا په موټي کې شو نو تا ته پته شته په سن 2008 کې د 2008 خبره کوم صحیح ده د دې چاینا د شیشو دا پروډکشن نه دی د نور د شیشو د جوړولو دا مقدار دا شپږ چنده د امریکې نه سیوا و شپږ چنده د چین دا مقدار د امریکې نه سیوا و مطلب چین د امریکې نه مخکې و اوس د امریکې سره دلته کې پیدا شو غم چې دا خامار چې خپل دا ورناتوب شروع کړی اجارهداري شروع کړی ده په دې مارکیټ باندې د ده دا ګریپ دی په را روان وخت کې خو به دې نور هم په دې باندې ګریپ سي واکي خلک به د ده په کنټرول کې شي سوپر پاور خو به ډایرکټ دا جوړ شي په خپله نو ده سره دا غم پیدا شو چې د را روان وخت غم کول غواړي د دې مارکیټ هولډ د دې خلکو هولډ د دې اکانومي هولډ که اخلي نو د شیشو په دې پروډکشن کې چې خلک ټول هغې رینیویبل انرژي طرف ته روان دي په دې کې به ته خپل ځان د چین نه مخکې کې د امریکای سغم پیدا شو اوس د دن رات ایک کر کې خواري شروع کړل چې زه به مو شیشي جوړم او تابل ټول شیشي به جوړم سمې ډېرې به جوړم د دن به ځان مخکې کوم اوس چین ته چې کله پته ولګېده نو هغه ډډې والو خو نه دا څه دمړو مال خو نه چې د دنیا ویسي دم په یو په ډبل خواري شروع کړل اوس د دې ریزلټ دار وته زما رو را چې د سن 2022 سروې د 2022 چې دا چین نه دی وختي چې په 2008 کې شپږ چنده مخکې اوس اویا چنده د امریکې نه مخکې شو امریکې یو په ډبل خواري شروع کړه د یو په ټریپل خواري شروع کړه او یو په څلور ځای شروع کړه د یو په 15 ځای شروع کړه نو اوس دې ټایم کې دا اویا چنده چین اویا چنده د امریکې نه د شیشو د سولر پینلز د سولر مډیولز په جوړولو کې مخکې دی د دې په پروډکشن کې مخکې دی اوس چې داسې دوه خاماران په ضد شي او سم ډېر مقدار کې سیس پیدا کوي نو دا هغې به قیمتونه را پرېوځي نه ډیمانډ او سپلای رول مونږ په اکنامکس کې په اقتصاد کې ویلی که نه د دې سره سره د ټولو نه اهمترینه خبره دا چې دا چین نه دی یاد ساته خا دا چین کوشش کوي چې څونه زه یو سیز په لو کاسټ باندې په ارزان ریټ باندې یو کس ته سپلای کولی شم چې اوکمره ارزان ریټ باندې سپلای کړمه د دې سره به زما مارکیټ جوړ شي دا مارکیټ دې چین جوړ کړی په دې وجه باندې دی تا ته یاد نه شي هغه چاینا موبایل به چې راتلې په ارزان ارزان قیمتونو هر یو اوریجنل سیز له ده ډوپلیکیټ رئیس دی د خلکو خواهش به هم پوره شي مزم ته والي او ارزان هم میلو شي
دته پته ده چې په دنیا کې زیاده تر خلک دي غریبانان کته د دې خلکو په تروبه نه خپل مارکیټ جوړول غواړي خلکو ته هم فائدہ وشي ستاب مارکیټ جوړ شي نو کوشش وکړه چې د سیس په دسې طریقه جوړ کا چې ستاب کې مارجن می مطلب ګټه دیم پکی او هغه کستم ارزان ملو شي نو دې په لو کاست باندې نه په کم قیمت باندې د دې توجه ډیره زیاته نو دې چین ولا دا کوشش کړي دی چې اوس د امریکای نه ځان مخې کوم او یا چند ځان مخې کړي چې دسې د نور شیشه جوړ کم په دسې طریقو جوړ کم چې دا شي کافی ارزان دی لو کاست په زیات مقدار کې په کم قیمت باندې نو هغه تاسو کار شو اوس د دې چاینا څنګه وکړو چې دومره په کم قیمت باندې د شیشه جوړ کې زما خبره ته وکې دا نمبر 1 خدا چاینا نه د آبادی د ډیره زیاته صحیح شو او دغه آبادی باندې د هنر زده کړی دی هنر او ای آبادی د څنګه چې زمونږ داخله کوی د پیغمبر علیه السلام حدیث دی چې آبادی سیوا کا بلکل خپل خبره د سیوا که خو پیغمبر علیه السلام سره بلاش تربیتون خودی چې دا بوله ورکه بیا هغه چاته یاد نه ای بیا چاته یاد نه ای اکه باندې چینیانو عمل کړی دی هنر یې ول ورکو او دا کار ډینګ کړو په دې باندې تاسو سما کلاس اغستیو نو هغه د خپل د غټ پاپولیشن د غټ آبادی نه فائدہ واغسته د ټولو باندې دا هنرونه زده کړو چې کم یو سیس په څه طریقه باندې جوړه سمال میډیم انټرپرایزز چلونه وته خو د کارخانو جوړول چلونه وته خو د مختلف قسم سیزونو سکلز وته خو اوس الته کې چون کې آبادی غټه ده نو یو سیس په زیات مقدار کې تیاری کی او یاد ساته چې یو سیس څومره په زیات مقدار کې تیاری کی او عمر باغی کې ته کم غټه ساته ستا اوور آل غټه بسی وای ځکه چې دې په زیات مقدار کې تیارې دکانداران داسې کوي کنه چې په یو سیس کې غواړي چې زه مارجن کم وساتم خلکو ته په کم قیمت کې سپلای شي بیا هم زما ګټه سی واشي نو هغه هغه سیس په بلک کې راغواړي په زیات مقدار کې راغواړي تاسو چې ورته توکه او پچون او داسې ژونه وایې صحیح شو نو دغه شان کې د آبادی سیوا ده په غټ مقدار کې شیشه تیاروه او هغوی ته هنر ښودلی دی چې په غټ مقدار کې ته تیارې نو د هغه قیمت په خپله ته کم سپلای کولی شي په کمه ګټه باندې تا ته ښه کافي مارجن میلاویږي یو خدا دویم خبره ده چې دوه سره لږ غونډې کوالټی کمپرومایز کړه کوالټی معیار ولې لکم کو ښکاره خبره ده اعلی معیار سیس خو چې تا ته ګران ملاویږي او ته ارزان ورکې خو نقصان کې نو ده کوشش وکړه چې ارزان ارزان سیزونه نه زه د نور د شیشه جوړه کم چې قیمتونه کمی نو هغه کې څه چلو شو ګوره زه تعلق په خبره پوه کم دا چې کم د سولر پینل دی که نه د دې نه برخ کته لګېدلې ګلاس شیشه دا سولر سیل نه دی سولر سیل سولر مډیول کې چې دا کم توروالی دی سولر سیل اصل کې خو بجلی دی تیار دی سیلیکان نه چې کم جوړ دی دا توروالی د حفاظت لپاره د بره او د ښکته نه د شیشو فریم داسې لګولی چې دا پکې بندي ورته وګوره ښکاره به شي دته نو اوس پورې به چې په دې کې کومه شیشه لګېدلې وه هغه به وه تقریبا 3 ملي میټره 3.2 ملي میټر 3 ملي میټره اوس یې ورته هغه را کم کړی دی 2 ملي میټرو ته را رسولی دی نو په هر یو سولر سیل کې د یو ملي میټر شیشې بچت کېږي نو د هغې قیمتونه تیو باسه نو اوس د هغه سره داسې کار شوی دی چې چونکې شیشې ولې کمه کړې ده نری کړې ده نو په هغې کې اکثر زیاتو خلکو ته دا شکایت راغلی چې کاڼی پرا پرېوتی دی ایسته شیشه ماته شوې ده د زیاتو خلکو د 10% خلکو تقریبا دا شکایت راغلی دي د تا ته چې ما ووي زیاتو خلکو ته نقصان هم شوی هغه نقصان داسې شوی دی خو خیر د دې نقصان نه دغه فایده سیوا ده چې کومو خلکو ته اړوله دا یې سوچ هم نه وکړی چې زه به ځان ته شیشې ولګوم او د دې بلیونو نه به ځان خلاص کړم نو هغه په ارزان قیمت باندې ځان ته شیشې لګولو کې کامیاب شو جالرې مالرې ورته ولګوه حفاظت خو ولګوه که نه نو خیر دغه وړوکی نقصان شته دی چې څه پرا پرېوتل نو ماتېږي د دې نه علاوه کوالټي په بل طریقه باندې هم در غورځولې ده چې د ان ټایپ په ځای باندې ته پی ټایپ جوړ کړه دا ان ټایپ شیشې ګرانې دي ځکه دا لګې ښي ګوره دا سالر پینل نه دی دا د سیلیکان نه جوړ دی سیلیکان نه سیلیکان یو سیمی کنډکټر دی په دې باندې ما پوره کلاس اخیستی دی په یوټیوب کې ورکا سولر مډیول ایکسپلین بای طارق پټان دته به راوړي اے ټو زی به په هر یو سیز پوه شي چې شیشه جوړه څنګه ده او کار څنګه کوي نو دا جوړه شوې د سیلیکان نه د سیلیکان د دې شګو نه راوځي شګو نه د نور د شیشې د شګو نه جوړی ښه دا طریقې مریخې ټولې دوی زده کړې دي اوس په دې سیلیکان کې دوه قسمه سیزونه اچي دې ته مونږ ډوپینګ وایو یا پکې بوران اچي نو هغه ته بیا مونږ پی ټایپ وایو یا پکې پاسپورس اچي نو هغه ته بیا مونږ ان ټایپ وایو اوس دا بوران نه دا د پاسپورس نه لګ ارزان راځي نو دی وی راشه پی ټایپ جوړ ک بوران پکې واچو په سیلیکان کې نو چونکی هغه ارزان راځي نو شیشه به تر ارزان خرڅه بیا اوس هغه کې لګ مسله دا چې دا هغه لایف ټایم نه هغه لګ غونته کې کمی ډیر غټه مودې د کار نه کوي لګ غونته کې هغه افیشینسي بیا کمیږي ځکه چې ارزان مټیریل چې پکې استعمال کړی دی بوران یې پکې استعمال کړی دی نو په دې وجه باندې د ان ټایپ په ځای باندې پی ټایپ جوړ کړه شیشه پکې کمه کړه نو د دې سیزونو سره د هغې قیمتونه لږ غوندې کې کم شو دوی ته په ارزان قیمت باندې جوړېدل پرېوتل نو اوس چې په ارزان قیمت جوړه کړي لږ اوس خپله ګټه واچي نو چې کم کسټمر یې هغه ته هم کافي ارزان ملاویږي نو په دې طریقه باندې یو په غټ مقدار کې یو ولا کوالټی کم کړه نو چاینا هغه مارکیټ باندې خپل ګریپ مضبوط کو او ارزانی شیشې مختلفو ځایونو ته سپلای کول شروع کړ نو په دې باندې د نور د شیشې په دې وجه باندې ښه کافي هدف پورې ارزانه شولې
اوس امریکا هم غلی نه دی ناست، هغه هم اوس هله په کوشش کې دی. دا ګوره که غلی کېناست دی لاړې دی وړګیا دا وخت چې دی دا رینیویبل انرژي را روانه زمانه چې دا د رینیویبل انرژي د رینیویبل انرژي مطلب دا چې ختمیږي نه، لکه پیټرول ډیزل وغیره یا ګیس شو دا خو ختمیږي که نه. اوس د نور نه بجلی شو یا د اوبو نه بجلی شو دا نه ختمیږي، دې ته رینیویبل انرژي وایي. اوس ارزان کار چې پکې دی نو هغه پکې د نور نه ته بس شیشو ته ولګوه او تا ته به بجلی تیارې هر سړی کور کې کولی شي، هر سړی داسې اخیستل غواړي. نو دغې را روانه زمانه کې که ته په خپل اقتصاد باندې ګریپ اخیستل غواړې نو دې که انډستری باندې به کار کې امریکا په هغې کې انوالو ده. او ته ګوره ښه د امریکا پکې دا خبرې چې کمی کوي که نه چې د دې ګلوبل وارمنګ نه مونږ ته ډېره زیاته خطره ده. په کاپ 28 کې هم دا خبرې کړې وي که نه، کوم کانفرنس چې په انټرنیشنل لیول باندې کېږي د کلایمیټ دپاره، چې د ګلوبل وارمنګ نه مونږ ته خطره ده. مونږ چې دا کارخانې په دې تیلو په دې ډیزلو په دې سیزونو باندې چلو هغه لوګي وځي زمونږ اوزون یې خراب کړو، زمونږ ماحول یې ګیر چاپېره ټول خراب کړی، ګلیشیئرز راولي کېږي، د هغې نه به سیلابونه جوړېږي. نو ته سوې چې دا ډېر د ښه سړي بچی دی، د سره د دې دنیا غم دی ځکه دا خبرې کوي. که د ده سره دا غم و ته ماته ووایه، د ټولو نه زیات ګلوبل وارمنګ د جنګونو د بمونو خلاصېدلو د وجې کېږي. او په دنیا کې په هر ځای کې چې بم خلاصېږي د ده د وجې خلاصېږي. غزه کې د ده د لاسه جنګ شروع دی، په عراق کې د ده د لاسه جنګ شروع دی، په ایران کې درز عمر د ده د لاسه دی، په یمن کې درز عمر د ده د لاسه دی. نو د ټولو نه سوا ګلوبل وارمنګ کې خو ډایرکټلی مو انډایرکټلی کارخانو کې هم د ده د وجې دی، ټولو نه مخکې په کارخانو کې هم دی، فازل فیولز پکې سوځي او ګلوبل وارمنګ کوي. نو ډایرکټلی انډایرکټلی پکې د ده لاس دی. خو دی چې دا وایي که نه چې زه خو ډېر ښه سړی یم او داسې کار دی چې دا ماحول ښه ساتل په کار دی، رینیویبل انرژي ته شفټ کېدل په کار دی. نو دا دی ځکه وایي چې دی په دې کوشش کې دی چې په دې سالر شیشو باندې به خپل زه ګریپ جوړومه، چونکې د خلکو به دماغ هم بیا دا جوړ شوي، د ملکونو به دماغ دا جوړ شوي چې هلکه سولر انرژي ته واوره یو به تا ته فایده کېږي، بل به د باندې نه راځي او بل به ماحول هم ښي. نو سالر شیشي خو پیدا کول والا به زه یم، خلک به ټول زمانه غسل شروع کړي، یو ګریپ به زما جوړ شي، یو نیکه به څنګه چې اقتصادي نیکه زه یم، یو نیکه به بیا مقه شانته کې یم. نو دا دی دا چمچې لګوي. خو خیر هلته کې ورسره دا ښامار په زد شوی چې نه شي رانه وړلی او د هغې خپل منځ کې دا کولډ وار یو قسم له روان دی. اوس د دې دواړو چې په خپل منځ کې جنګ دی، د دې نه فایده په کار دی چې مونږ ځان له والو ځان لته فایده والا. یار ستا سره خوا کې دومره غټ ملک دی که نه، او دومره په ارزان قیمتونو باندې تا ته د سالر مډیول سپلای کولی شي، اوریجنل هم جوړولی شي، په تا باندې ډیپینډ کوي که ارزان تیلی که ګران تیلی که ارسه تی کې. خپل ملک کې داسې ملک چې په هغې کې الریډي انرژي کرایسیس دی، بجلی د حد نه سیوا کمه ده، لوډ شیډنګ د حد نه سیوا دی، د هغې باوجود بل د حد نه سیوا راځي. په کور کې به د ټوله دوه ګنټې بجلی نه وي او چې بل راشي نو 20,000 روپۍ به راغلي. نو هغې کې پکار دا ده چې مونږ د دغې فازل فیولز نه د دې تاریخ کې مونږ د پیټرول د ګیس ته تقریبا 65% 15-16% بجلی پیدا کوو. نو پکار دا ده چې سولرایزیشن وکړو، که په ډیمونو کار نه شي کولی، په دې خو کولی شو په ارزان ریټونو میلاویږي چې دا مونږ په دې ټایم باندې مونږ دا پنجې په دې ورخښې کړو. او زمونږ سره خو ملک داسې دی چې کالو سر پکې نور لږې غټې غټې صحراګانې دي، پکې په مختلفو ځایونو کې دا سالرایزیشن وکړو، دا مختلف قسمه سالر پارکس ولګوو چې د هغې نه دا بجلی دومره پیدا کېږي چې خلکو ته فری فری بجلی اویلیبل. نو دا فایده د دې موقع نه دا فایده اخیستل غواړي، خو چې حکمرانان لږ د سړي بچي او یو پکې عقل چې په دې باندې پوهېږي چې دا کار هم د کولو دی، او خلک هم پوهېږي چې هغه حکمران خو کولی شي چې د هغه نه دا کار اخیستی شي. اته ویلی شي چې ته زما دپاره څه کې صرف په کورسۍ ناست یې، د دې دپاره دا خبرې ډېرې زیاتې لازمي. او د هغې نه علاوه یوازې دا هم نه چې بس سالرایزیشن وکړه، بجلی جوړېږي، ترخونو کې لاس ورکړه، لکه بجلی خو تیارېږي میلاویږي، داسې نه. په خپل سکلز باندې کار وکړه. یاره مونږ لم په کار دي که نه، دوی تاله د شګې نه سیلیکان راوباسي او د هغې نه شیشې جوړوي، د شګې نه داسې یو سیز جوړوي چې هغه په ښه قیمتي پیسو باندې بیا خرڅېږي، د دنیا ورته ډیمانډ دی، شګه د باندې خرڅوي شګه، خو ټیکنیک دی، وسایل هم دی وسه کنه. نو دا په کار دی چې په دې سکل باندې مونږ هم کار وکړو. آبادی زمونږ سره هم سکه کمه نه ده، دا آبادی مونږ هم داسې سکلفلی ایجوکیټ کړو، د نمبر او د دغه ډیګریانو د دې سوچونو نه بار ته راوباسو، سکلفلی کو هنر ورته دا زده کړو، د هغې په ترو باندې چې دوی مارکیټ باندې ګریپ پیدا کوي. نو ولې مونږ د دوی نه کمه ډوډۍ خورو یا زمونږ سره سترګې دونه دي؟ نو دغې باندې هم چې مونږ کار وکړو چې مونږ هم خپل دې مارکیټ ته دننه خپل ځان وردننه کړو، وای ناټ. باقی په سالر مډیول باندې زما کلاس ریکارډ دی، د نور شیشه څنګه جوړی، کار څنګه کوي، هغه ته په یوټیوب باندې کتی شي. جزاکم الله خیر.